ابيت سي فرکلی درته وي خوشاله مو پیدا او ټول ملمان راغلي دي زوم ټول ناس ته ملګرو ته پښتنو ته د مینې او خلوص پیرځونه وړاندې کوم چونکه دا د اختر مقدمه ما خو چې په کومه خوشاله باندې دا غي تابعیا شي او د فاروق سلطان خټک صاحب د زوی کېدن نو هغه باندې ما نظم لیکل غوړاندې کوم خو چونکه دلته د اختر موضوع او چیرې شو نو ما ته خو نور شیرونه نه یادېږي خو یو شیر به وایم او هغه خاص ته ملګری اسرار اتل صاحب دپاره چې کرازی داسې بی دلبره خدای دې مرا والا کرازی داسې بی دلبره خدای دې مرا والا زړه به مې پړق وچوي اختر خدای دې مرا والا عبد صاحب ان شاء الله دغه اختر راغلی دی ځکه چې دغه خوشحالۍ نه دي ملګری راغونډ شوي دي ستاسو شعر په خپل ځای مننه کوم الله دې وکړي چې دا ملګري دغه شان بیا بیا کینی او دغه اختر بیا بیا راشي چې مونږ یو کړي او مونږ هم دغه سي اخترونو توقع لرو او د هغې د پاره زه د سایل صاحب دا شعر هم وایم چې د سایل ټول ژوند به د دې ارمان په اور کې سوځي د سایل ټول ژوند به د دې ارمان په اور کې سوځي چې په رقصونو کې مې ډوب راشي اختر د وطن ملګرو ته به زه یو خواست هم کوم عبد صاحب چې خپل نظم کم دغه سیره لیکلې ده د هغې په حواله یو خبره کوم چې دا صرف د لفظونو یو هار نه دی بلکې د لر او بر پښتون د یووالي د مینې او د تړون یو داسې بهانه ده چې د هغې نه که هر څومره مونږه نظر زغلو خو مونږ ته نه خپل نظر زغلولی شو نه ته مونږ ځان په ډډه کولی شو وایورې د زړه نه یې واورې او د خپل ځان دپاره پکې ډېر څه ولټوئ ډېره مننه د ټولو نه ړومبې زه د خپل د دې ځای د تنظیم پښتو ادبي کلتوري تړون د ټولو ملګرو ټولو غړو د طرفه ښاغلي فاروق سلطان خټک صاحب ته د زوی په دې کېدنه باندې مبارکي وایم د خپلو ملګرو محمد قریش نزار زمونږ خوږجبې شاعر خالد اسرت او اورنګزیب د ټولو ملګرو د طرفه مبارکي وایم دوی ته او د خپلو ټولو فنکارانو ته د خپل تنظیم د طرفه هرکلی وایم دا نظم وړاندې کوم پرون ما اورولی مو خو خدای شته چې نن به ډېر خوند راکړي چې دلته یې وایم دا ما لوپټه لیکلې ده د دې عنوان دی لوپټه ستاسو لږه توجه غواړم دا نظم به م د ځان سره پخپله بوزي او دا به ستاسو ډېره مننه وي چې په توجه سره یې واورئ اے د امو د سیند د نرو هواګانو پیغلې اے د امو د سیند د نرو هواګانو پیغلې د احمد شاه بابا په غرونو کې پیدا پښتنې د میرویس خان نیکه د خاورې د ملالې ټپې اے د ننګونو د وطن حیا حیا پښتنې د خوشحال خان خټک د کور یو تحفه در لېږم د عباسین د خوان تال لوپټه در لېږم د باچا خان بابا د فکر خوشبوې دی پکې د ادم خان درخو د مینې رنگینې دی پکې د اجمل خان خټک پسې مسرې لمبې بلې دي د ملنګ جان کابل د غیر او پولقه کې گیر دی کپ شمشاد پامیر خیبر کملکن کې اوسی د بیت نیک نسل د بل پکشاله کې گیر دی پدا سے وخت دا سے حالاتو کې د خکل تړون پدا سے وخت دا سے حالاتو کې د خکل تړون د لر او بر د پښتنو دا نازول تړون لکه ازغن ازغن تارونه د لمسون ختم کی لکه ترمنز چې بریدونه د بیلتون ختم کی ته او اسف خټک ګلونه د یوې سانګې ته او اسف خټک ګلونه د یوې سانګې کابل د دو پیخور ستا دی چې غمجن نشي زدا منم ته او اسف خټک ګلونه د یوې سانګې کابل د دو پیخور ستا دی چې غمجن نشي زدا منم چې برا اوړې د بیلتون په پوله خو پښتونخوا ته راځي ته به بې وطن نشي ته دا اونه وایې چې زه ګینې پردو لزما د خپلو ګلو نه د بل د ګل وږمو لزما د پیر روخان کور ته به ځې د احمد شاه د کوره د بابا کور ته به راځې ته د بابا د کوره ډېره مننه عابد د زړه د تل نه دغه دعاګانې کوي
چې پښتانه نه وجني ځان اورور د بل د پاره شي بختور دي دا نوې رشتہ نوې تړون چې پسرلی شي په خور او د کابل د پاره چې په پښتون وطن خورشي د حیا لوپټا د پسرلو د ګلابونو د خپلا لوپټا چې مونږ په مستو اتنونو ستا ډولې راوړو وران په خور تا امن مين خوشاله راوړو ډېر مننه ډېر مننه ډېر مننه ډېر مننه ډېر مهرباني مینوالو د پزې سبحان ابد صاحب د دغه خبرو جواب مونږ په لبزونو کې نشو کولای د مینې او د تړون دغه رښتې له بل سنامن شو ور کولای خو د ملګری ارواخا د اجمل منصور دغه دوه شعر به مخاوم چې ما د وخت سپوت په سارام پرېدا ما د وخت سپوت په سارام پرېدا ما لاله سرا کما تنها م پرېدا دا کانټ تار لرکا چې زو او رازو ود کابل جانانا ما م پرېدا ډیر ښه سعود زما خیال ملګری ناستی انتظار په انتظار باندې خپل پروګرام او خبرونه به مخپړان دی بوزو جی مینوالو څنګه چې تاسو ته مونږ ویلې چې د خبرونه د لپاره مونږ په خاصه توګه د لروبرنه ډیر هنرمندان راغوښتي دي او ډومبې چې کم هنرمند مونږ راغواړو هغه په ډومبې ځل دوبۍ ته راغی او د شمشیر ټلویزیون د اف ټي وی دوبۍ څنګه ملمه دي او زه ګورم چې د ایلیمک چې کم د ملمانو ملګری راغلي دي دی به زمونږ ملمانو ته څومره مینا ورکی څومره داد به ورکی او هله لرو چې دا ماخامي به یو یادګار کې ماخامي وي دومره تو د هر کلی وکي چې دلته غي بیا بیا راشي او کله هم دا احساس غي ته ونشي چې موږ د خپل پښتون وطن نه بهر یو ستاسو د لاسونو په پړقا کې راغواړو ډاکټر عرفان